اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ملګرو ته سلامونه ملګرو ویډیو له سره زر تر زر شیر کړئ چې څومره ملګری ټول د ریکوست کوم ویډیو سره شیر کړئ زر تر زر مهربانو کې ویډیو شیر کړئ چې څومره شیرنګ کولی شئ ټول ملګرو ته ریکوست لري ټول نمخ کې ویډیو شیر کول ډیر ضروری دی مهربانو کې ویډیو پیغام مخ کې جاری کړئ منظور پښتون اف آی آر په کټ شوی دی او دغه خرکوس بی زمیره د خپل ګریپتارانه ولې پټ شوی دا چې د پښتون د خیر خیر ګوړې د پاره روتي اوس کونه ټینګه کنه اوس تراشه کنه اوس ته جواب ورک کنه ته خو د حکومت سره جنگې دی اوس حکومت له پلاس ورشه کنه ویډیو د سره شیر کې د منظور پښتون چې کمی پیار کټ شوی کم قتل کړي د قتل کم رازونه ښکارې شوی دي نو هغه ښکارې شو د منظور پښتون یعنی ټول اصلیت بې نقابه شو او اوس منظور پښتون پټ شوی دی نه په کور کې پته لګي وا ته چاپی پیوالی شوی نه د منظور پښتون پته لګي نه د علي وزیر پته لګي نه د محسن داول پته لګي دا څنګه تاسو پښتون ته غواړي اوس را میدان ته شي کنه د پښتون په نامه خو چې غوالي اوس پښتون چاته پرې خو اوس راځي کنه چې خبره د تانه د تاثیر جون خزه متختی دي خزه کوڅو پټی کې بچرتا والله کو په افغانستان نه په انګلند کې نشه پټی دي دا د پاکستان اداري ودر پسې د رسمي منظور پښتونه تا په کور چا په ولې شو بغیرت ته د کور و تختې دي خنزیره دا چکزی په کور کې ناشته بغیرت دا چکزی د کور نو و تختې دي په بارډرو ګرځي خرکوسا روز اوس گرفتاری ورکه ته خو د پښتون د پاره حق واړي اوس ته زه زور ګورم کنه د پښتون د پاره ته تانه تحصیل ته لاړ چې خزک مچیا چې خبره د تانه د تحصیل لاړه بغیرت به نه موسا نو ته و تختې دي تر کومه په تختې د پښتون ولس دشمنه د پښتون قاتل منظور پښتونه وینه دې ته کړي خزه پوسیا مرګ دې مرګ زه د پاکستان حکومت ته دا اپیل کوم چې نه به پرې دې تر هغه به نه پرې تر څو چې د سر نه کټ کړي او محسن داوړ ولی وزیر خزه کوسه اوس راځي کنه اوس راځي پښتون د پاره چې وخه اوس خو دې جیل ته ورڅې دا تانه تاثیر هم لګوي نه کنه د قاتلانو د پښتون نوم په شرمونو شرمو د بیغیرت ازامونو د خرکوس زامونو د خنزیر زامونو تاسو پښتانه تاسو پښانی لعنت ستا په پښتون ته د افغانستان پښتون خر د افغانستان پښتون خر چې ورته وي خر بے زمیره انسان ویډیو د سره شیر کې ملګرو را چې د پی ټی ایم کارکونانو ته چې راشه زه در نه تاسو کوم منظور پښتون چې پښتون دا غواړي د پښتون د پردا جیل خو لبینه کنه چې تاسو پټیږي پتا مکه وی کالونه مهربانو کې کال مکه وی تا باندې وته چې اپیو ولې شو خر کوسه بے غیرته ته اوس تختی ته د پښتون د پاره د پښتون په سر ډالر رالی او چې د پښتون د پاره د چې غوړې نه خور پس کې غمو دې تانه تل کور څنګه دې سپي وچا مکه وی کالونه کنه یاره خدای رسول ته وګوره مکه وی کالونه کنه یاره ټول لے به خراب کو مړه ویډیو د شیر کې یاره خدای مکه وی کالونه کنه یاره پلیز کال مکه وی یار سو پیره مې درته چې مکه یو پیره مې مړ کو سه مال دا چې کټ کم مکه وی کنده خلاص امنو نادان زما دا غړو انسان نادان راچا دې غټه مې کالو کا چې کال درته زه کوم کال نه چته خرکوس انسان بیا ته په دقیق کې وې لس کال مې درته وکړ چې ته مېرمن کو سه مال ویډیو دا سره شیر کې منظور پښتون استاد د خځې کوس غم ټول دماغ را لمړ نه دانه تاسو وغه د خور کوس دی وغه منظور پښتون را چوس پښتون د گرفتاری ورک کنه ته خو د پښتون په نوم سیاست کې د پښتون د پاره چې واقع اوس چې د خور په کوس باندې سخت را لته پښتون چاته پرې خو دو تا غ افغانې پښتون غ خر دې چاته پرې خو د افغانې خر د نادان باندې یو کسل ته سور شوی دا کالونه مکوې ویډیو دا سره شیر کې وراشه راشم پی ټی ایم والے دل تراشه کو ته ماجری او کوار چې تاسو نه ته پوس کوم تاسو چې منظور پښتون چې د پښتون د پاره چې غواله د افغانستان خر د پاره نو تاسو اوس پټیږئ وړي پتا باندې سارس په یارې در باندې کټ کو د پښتون قاتل اوس د تانه تحصیل لګوي نه کنه خر کوسه به زمیر انسان پښتون د قتل کړي نه چوس خبره د تانه د تحصیل لري خر کوسه و تختې دي کور دې پرې خو بے غیرتا بے ناموس ته څنګه پښتون ته غواړي کو ته پښتون نشتا بخپل خزانه پر خوده پکور کې आवाज ته بخپل مور پکور کې आवाज نه پر خوده خنزیر بچا زیب په کمه په پټیږي موږ د حکومت پاکستان نه اپیل کوو چې تر کمه پوری سومره منډه ورکه ولي شاول منډه ورکه وی غره ویل کړه کو سړوس په بداس غره وی وج نه به دا د پښتون قاتل دی د نقيب قاتل هم دا حرامي دی دا ټول پلان د تحریک د پر جوړ شوی د اولی نقيب وجل دی دا د منظور پښتون په خپل د نقيب وجل دی د دې تحریک د کامیابی ده د پر د دې بغیرت د لاس د نقيب د نقيب قاتل دا منظور پښتون محمود خان اچکزي علي وزير محسن داول دی دا قاتل دی اصلي دا گرفتار کې دا خرپوس گرفتار کې دا په 500 وروخه جوړه د پښتون په نوم باندې چې کوم پښتانه قتل کړو پښتون ختمه قتلې
ویډیو در سره شیر کې افغانانو تاسو زه تاسو خپل خدي دروس نه ذات کې غلام دا غلامانو خپل قدم دروس نه ذات کې په غیرت خپل خدي مرشد دروس د امریکای نه ذات کې بیا د مالک تر شیر تا غواړي خور قسم د پختون د ازادي مور قسم مو غیمت ته تاسو قتی وغه تاسو پختون ته غواړي خورم خود تاسو ورکی دل تر ازه ما ته حق غواړي خور قسم اور قسم دبا ویڈیو دا سره شیر کے منظور پشتنه راچا کنه دا خور پخ تو غن تو پختون لرا غلې وې اوس ته پمور غین در منډین اوس تک ته بی غیرت کول ټینګه کړه کړه کو سره سیو منظور پشتنه منډه درکو مخ سند اول تام خزه غم طالب هم سپی بشان منډه درکو اری وزیر سپی مرګی دی السلام علیکم آواز دینا راځی ګرانا خان ورور دما آواز درځي اوس ته شو دا منظور پشتون دا قاتل دا بے ناموس دا هر انسان چه اف آی آر پہ کٹ کو دا آیات خان ماما شہید کر دے اس تختی لے کرے کسڑو اس پہ منڈے ہوئی دے خرکوس تا سے پیغام لرے دے خزا کسی تا برور آغا یو مرتد انسان دے آغا یو مرتد دے مونگ تا دے اخپل دے دارو مشران دے رہتا اجازہ را کہ پر کمار با غرب قسم بھی چھتا سبا بدی دنیا کی او آئے چھتا دے دنیا تے منظور پختون را غلے ہو وہ شیر تا لڑو صرف مونگ تا دے اخپل مشران آمر ہو کی تا سبا دے منظور پختون دے ویختم بیارانا و نوینے منظور پشتون ګوره د پښتون اصلي پرستی د شروع کړی ګوره جانګیر ګوره جانګیر ګوره تڅنګ په یو د یو مسلمان ته خوې بل مسلمان ته بد به ته په کم قانون په کم اسلامي او مسلمان خکې او بل مسلمان خرابې ګوره بالکل جانګیر ګوره زدا تپوس کو پنجابي آیا مسلمان نه دی بلوچي آیا مسلمان نه دی پښتون آیا مسلمان نه دی پنجابي آیا مسلمان نه دی بالکل من ټول رونه پنجابي سندي بلوچي دا زمنګ جنگي خودی خزه کوچی ته هم چته د پختون په نوم چې د پلار غیرتی او پختون او واکې چې د وزیرستان واکې غیرتی پختون د نکی پلار چې هغه وکړه چې د پاکستان آئین د پاکستان مشرانو کوم غوښتن لا ز سلام کوم د نکی بولا شهید پلار ته چې اب پرین چې ستا په شانتی پلار شه چې تا خپل بچي او بخلو د خپل ګران پاکستان ته ولې چې پختون د غیرا منظور پشتون محمود خان چکزی علی وزیر محسن داول دا دوی په شریکه وجلی دی دا یو پلان جوړ شوی دی دا دوی یو ډرامه کړی دا سل فیصد په پولیټیکس لاس ته سل فیصد په نقیب الله شهید کې د پولیټیکس لاس ته دی کې پولیټیکس ته دی کې د چکزې چې تاسو یاد کو دا پولیټیکس کې دی دا ټول بالکل د پولیټیکس باندې دا گیم شوی دی کله چې د انتخاباتو ورځ ایران دې شو دا نقیب الله شهید هم د ورځو کې لاړو که تاسو فکر کړی بالکل بالکل هم د قصې دا وزیرستان کې د نن نه د سربې غزه پرېشر تیر شو سربې غزه په کې الحمدلله کامیاب شو لو دغه منظور پښتون په هغه وختو کې شرط چې کله پرېشونونه سٹارټ شو په وزیرستان کې په سواد کې مومن ایجنسی کې دغه منظور پښتون هغه ورځو کې چیرته چې د انتخاباتو ورځو کې خود د میشن هم دغه چي علي وزیر کامیاب کما یو حسین داور کامیاب کما یو چکزی کامیاب کم اچکزی خو دنیا ته معلومو خو دغه دوه دلګان آواز می درځي ما تکالو څوک پکاله اتول خو خوده تبا کا دی موبایل لا باندې غایه لام تبا او برباد کا راشه کنه د منظور پښتون ولا څوک پاکستان مال جواب را کې خر کوسانو بی غیرتو څه څه تا غ منظور پښتون غ بی غیرت چې د پښتون په نوم سیاست کو پښتون تا غواړم افغان تا غواړم راځه چې په موږ دلاله روبر درمنه پټ شوی د منظور پښتون ته به دا کور ورو ده خزه کوسیا کور دې پریخي خزه بچی دې پریخي دې تا خزه غیته نه پښتون چې غوې دا غ پښتونو دا چې ځان ته پښتون می دا غ منظور پښتونو چې اوس یې کور کله پریخي پټ شوی ته په دا کار کوي دا کار بکه چې ته په کور ور کوي ویډیو دا سره شیر کوم ګور ویډیو دا سره مخ کور سره مهرباني وکې مهرباني وکې مهرباني وکې ویډیو ور سره تا خزغه ترازی ته پختون ترازی کنه ته پختونی ته اوس غریب تاری ورک کنه ته تانه تاثیر نه تانه تاثیر غره پختونو زوی ته وکنه اوس ورڅ کنه انقلاب را وتا په خزه دغه انقلاب درواچوم نه مور کوست په انقلاب وغه بڑوا تا خزه د انقلاب سره وغه انقلاب برازی توپک برالو منګ په پختونستان ته د خور په کوس کې دغه پختونستان درو منډم بڑوا ته پختونستان جوړه بغیرت تخپل کور جوړ کا
خنزیر خپل کور دی ورته جوړ کړه خزه دی د قر کر پرتا ده بے غیرت انسان خپل خزه در لخه پدا خنزیر خپل خزه نشرا وسته د پختون قاتل ته د نقيب قاتل ته د علي وزیر د تاخير داول قاتل ته د آیات خان د ماما قاتل ته ته قاتل د پختون د اغه پختون قاتل چې پکم پختون ته خپل سیاست کړی دی ته تحریک شروع کړی دی وینې خنزیر اوس راشه گرفتاری ورکه منظور پښتونه ته تختې چرته دا تا ته ټوک ښکاری چې ته به پښتون وژنه ته به وتښته ته به پټ شې دا د پټېدو خبرې نه دي منظوره خور به درنه پکې تاڼې ته بوزم مور به درنه تاڼې ته بوزم ښځه به دې تاڼې ته بوزم کو غیرت در کې را بچې موږ د حکومت پاکستان نه اپیل کوو چې خور مور او ښځه دې تاڼې ته بوزه دا خرکوس په پسې راشي او چې پسې رانه لري ماته پرېږدې چې شپه ورځې ولې په تاڼه کې غیم هلته خرکوس ته راځې ادارې کمځې ته کو دومره غیرتي راشه خپل ښځې د ښځې ته پوس توځو که ښځه دې بوزه تاڼې ته دې باید ښځه بوتلې شي د منظور پښتون د محسن داول او د علي وزیر خزه دا خزه لور او بچو ټول خاندان تانی ته راخ کې کدوی کې غیرت او لږ غیرت کنه غیرت خو پکې نشته دا په زیرا شي تاسو ترازی ادارې کنځي وطن کنځي د مور پسته او غیب زما پیدا وروته خور دې وس غي وس دی پریدي چې تصابر وکا وسه داسې غوته بدر کیو منډي السلام علیکم وعلیکم السلام رور لګ راخ کارا شو څنګه لزی شانه خیر رور مخامخ راتلی شي شان لر جی دزر شا څنګه چل خیر خیریت ته و مخامخ راتلی شي رور لګ تیرا کې ما لګ بار پلار روانم دن راشم امری تلاټ سم در کوم پرنا د کمرې تلاټ سم بیا کال مولګ بیا بدر تا کال وکم ویڈیو دا سارا شیر کے راشے کنا راشے اس زمال جواب را گئے کنا اگا منظور پشتون ہم سوچو تختی دلے دے اگا منظور پشتون ہم تختی دلے جلے پختون دا پارا دا پختون غرزن مشر مشر و غیم بی غیرتا بلکل دا منظور خور مور خزا دا خپین راخ کلے شی تانے تے راخ کلے شی منظور پشتون بانے پیار شوے دے پک شوے دے خرکوس سارا سی پی سلور پینز چاپیو والی پلاس اون راځي خزکوس پټ شوی دی راشه د لاس پونه راخ کې د خور مور ولتانی ته بوزه کو دی پښتون ځان ته وای د خود افغانستان پښتون دی کې غیرت پښتون نشته خو دی براشي خود کې نشته دی خزه په بل غي خو دی نه راځي دا د ټي ټي پی جاده دا د ټي ټي پی د غینه پیدا دی منظور پښتون د ټي ټي پی د غین د غشین را پریوته پس نه را پریوته حرام دی دا منظور پښتون چې پیدا کړو په مور ټي ټي پی خته وا دا د ټي ټي پی جاده دا د ټي ټي پی دا د ضرور د پښتون قتلونه کړی د پښتون د پاره د تبایه د پاره خودکشي جیکټ جوړی کړی ته خورغه د پښتون غرزنګ مشر مشر ته خزه دا غه مشر سره وغم راځه اوس کنه د خور کوست دی وغم راځه د تانه ته خور دی غم کو نه غم پټی کې بے غیرت پښتون ستا پشانی پښتون تا ته وي بے ناموس انسان تا خو پښتون قتل کړی پښتون دی وجل پښتون دی تبا کړی منڈے ورکے منڈے دا ورکے دا سپی پشان با منڈے ورکے دا غین آباد بولا خور مور تانے تراخ کے دا خور مور پا کس ولے لرگیو منڈے زکا دا پختانو پیقل شرم ولی د سن اجاز من اجاز دا غیرتی وی خدا کوسله کې شوې د منظور پښتون دراسا کوسله کې شوې دا وړانګ امړانګ چې کوسله کې شو کنه دا وړانګ چې اوس کوس ورکې د لاندې غوخه ورکې دا د منظور پښتون دلاسا ورکې دا خو پښتنه جنې و د امریکا او لندن او اورپاګانو ته ورې دا غټ غټ غنونه په منډل اوس دا غشې شروع کو دا خزه غېدا بے غیرت بچیا د پښتون غرزان مشر منظور پښتون سپ اتا خور د منظور پښتون سره وغم چې کوم پی ٹی ایم والی دا غم خور غم چې څوک سپورټ کوي راشه اوس جواب راکې څه جو منظور پښتون څه شو کم زیاده ولې کوی را تر اخکارا کې کنا لا کوی ته ما تر اخکارا کا پټې کې سلا ته ما ته د وې منظور پښتون ته د پښتون خو غواړي ته ولې پټې کې چې تا قاتل نه چې تا قاتل نه تا قتل نه نکړ قتل عام نه نکړ د نقيب قاتلم ته د نقيب قتل تا په سیاست کړي دي یو گیم دي کړي د خپل تحریک د ایجاد د پاره د تحریک د شروعات د پاره تا د نقيب هم شهید کړي د قاتل تا سره محمود خان اچکزای علي وزیر محسن داوړ بالکل په دې کې شریک دي
تاسره دې خلکو شاملات کړی دې پښتونه تا مر جایز دې ته د ٹی ڈی پی نه حرامي پیدا واره تر اغلې وي ته په کوم مقصد را پاسې دلې وي چې زبد پښتنو په زړونو کې پښتون له پسل کې زنه پرت وا شومدار می خلاف ولې من جاخلان یو زمنګ دا غار می سره محبت ته اغار می من ته دا وطن آزاد کړي ز چنن پاکستانی يم او آزاد ګرځم آزاد کنا ز دغه آرمی د وجه ګرځم پدې پوېږي ز صد افغانستان اردو ملي نه ما چې اردو ملي می پګېټ کې ودرېږي اردو ملي د پګېټ کې ولاړې په خزم روسي وړا می د چوکیداری کوي دا د پاکستان آرمی دا من ته پته ر زمنګ د پاره وینې ور کړې دي په بارډر ولاړې په بارډر دشمن سچ ما شین وروړي ما شي زم ما په بارډر نه چیرې ودرې پاکستان د آرمی دا ز بداغه دارو نه نفرت کوم تا خزا غیم حرامی راشه دلته ستا خور دارامی و غیم ویدیو در سر شیر که راشه پکال سوک پکال لازه و مالا جواب راکه خاص کر منظور پشتون تا ویم ما تا جواب راکه مالا ردی خبری جواب راکه اشرف غنیم پا خزا رو لگم چه دا پاسی تویت کهی اشرف غنیم سیو تویتو که کنه گریبتاری ده دو ستا خور و غیم اشرف غنی د ډاکټر نجیب هم خزا وغیم افغانیان چې دلته څومره دي مو خوشحاله کې د ډاکټر نجیب هم خزا وغیم د جنرال رزاق هم د مور پاکوس کې غینو منډم د اشرف غنیم د خور پاکوس کې غینو منډم په دې پوهیږي تاسو چې دلته وایې تاسو خزې وغیم د غلام زامنو اسلامي امارات در باندې روان دي خور به درنه وغی راز مامر شیزاد استام د مور پاکوس کې خوټو منډم قاریزا استام خزا وغیم اوس واسط کې کنه منظور پښتون غریب تاری ورکا قاریزا جواب چت اواز اواز ورڅ چت کا خرکوس انسان تاسو کوسته خور غیم لره بر یو نز لره بر زما دا خوټه ته چې د کورغه کوس او زما دا غټ لره بر دی په خور منډم لره بر دی په خور په کوس تر لدر منډم چې بیا د لره بر چغې نه منظور پښتونه اوس ته خور ټینګه ک منظور په خزه د لزل لره بر منډم د کابل خیر دی غواړه د کابل منظور پښتونه د کابل خیر دی غواړه ست په خور دا غین زما درمډم لره بر یو افغان تا په خور لوی افغانستان درانه ونی لیدې تر سوچ پاکستان وی هر افغان به می غلام می افغان ته پیدا غلامه لې ته به کې غلامی ته د روس نه حرامي پیداوار ته پته به کې غلامه لې پیدا دا خور په کوس لره وبر تا په خور لره وبر درو منډم راشه چې لره وبر د تیاو کمستا خور غم لردا دې او برد د خور کوست زو بګه د خپل لر د خور پاک کوست کده لدا سی وامه ستا خزه د غلر بر سره و غیم ترازه ما ته پختون خوا جوړو منګلو افغانستان جوړو د خور کوست جوړ ک دومره شلی دلې د دومره چی پټانکو به ستړ دی چی لو افغانستان روس ته جوړ ک د خور غ بغره کوست اولو ګنده د غلام بچیا د غلامه پیدا حرامی تلو افغانستان جوړه د خور هغه کوسته ول لوی که دومره لوشه وی ول غو ګنده لره بر تر مومه باسینا تر دغینه ترغو ستا د خور په کوس کې د تر مومه باسینا نه تر دغینه ترغو ستا د خور په کوس کې لره بر نه د لر داد او بر د خور هغه کوسته لوی افغانستان د خور هغه کوسته نه خور کوسته په لوی افغانستان کې ورمل د بی غیرته خور لدی ورڅ اکو سوګند دومره لوشوی دي دومره چی بګندلو بهستل شي د پورتون د غورجان مشر ورڅ د خور کوسته لس بوساړی اوس نټینګیږي د غلام بچیا غلامی کا وزا د روسا پیدا حرمونیا ترازه تم ته وای چې زوم په پښتون خوا جوړ کو تر مو ما باسینا ایت تر دغینه تر غوډه د خور کوس کی وام چې ته بیا تر مو تر باسین نوم نالي قاتل د پښتون قاتل منظور پښتون اشرف غنی د افغانستان دولت دشمنه د افغانستان ولست تباہ برباد کو بے ضمیر انسانه څنګه چې ډاکټر نجیب مرتاد کړ مرتاد حرامي مردار کو داسې به دا خر کوس مردارو ډېر مننه ملګرو خو منظور پښتون ته وایمه چې خزه کوس یې راشه اوس ته زور ګورمه کنه بې غیرته
راشه یو کس نیم پکال لاشه بیا ظالم اجازه ته ویڈیو دا سره شیر کې مننه به ویڈیو شیر کې لګا کال روان دی کال چوت کا سلامونه وعلیکم سلام څنګه هلو زیشان بھائی خی خیر دی ٹک ٹاک دار پختون پونم چرو ته پختون ته واس کو دا بے غیرت اوس گرفتاری ولین ورکی و چاپی پرو وعلیکم دے پختانان پختانه دوبای دوبای دے دے چې کم دے د مرګ په کار دی دا ډیر زم طلاق انسان دی کار د حکومت و چې موږ په وچا په وری پټیږي نو حکومت په حکومت تم په کار دی کنه چې دا خور مور ور لبوږه غتانه ته کو غیرت پکې خراب شي پس کنه خور مور ته ونی نه بوږي نو دی خو وس ته حکومت گریپ کې خو وس راغی کنه دیشان دی خو دا وسه پوری لا بچو کنه یو سایت ته کر دی قاتل دی د پختون د نقیب په قتل کې دا حرامي شریک دی دا طاهر داوڑ قتل هم د کړه دا یات خان ماما هم مړ کو دا ارمان نورانی دا دا قاتل اصلي قاتل دا دی خو د دغه د پاره خو د سیاست کو کنه دغه د پاره خو د سیاست کو چې کینه یاره ماته هم درده د خلکو میلاو شو خو د خلکو ټولی جوکیټډ خلک د سما شومان خو نه دی ار یو کس به پوی دی چې دی سپورټ کیږي د کم ځای نه د پاره چاندې سو کې دی د کم کم تر پر راځي دی کم کم خبرې کوي انډیا پکې دا امریکا پکې دا افغانستان پکې دا یو وړه خبره خو نه ده حکومت باندې دومره بدنامې لګولې د حکومت له اوس پکاره چې دا خور مور ته تانې ته د خپل راخ کې وبوځي نو دی به پس را نشي دا د دبه د سره ټیکانه ټیکانه به سي نشي ځشانه ټیکانه د دې هغه خو لکه د سي پال اسانه هغه خو چې د ریاست رټ پکې لانه دي پښتنو ته څه پیغام ورکړي چې منظور پښتون ته په کم نظر وګوري غدار خو غدار دغه زم چې د یو بړوا په حیثیت ورته وګوري چې د زمو پښتون مل مش بل خو چې د پښتون پښتون د پاکستان د پاره څومره قرباني ورکړي هغه قرباني په اور وګرځولې لوګي خپل تبه کړو بیراله په قربانو واړولې زمنګ مشران څومره قرباني دي وطن ته ورکړي دې خرقوس موږ دومره بدنام کو پښتون ته غدار ویل کیږي ګوره خزی درا بهر کړی د پښتنو قسم دی نومې او شرمو لکه وز دا دا تا یو دوه درې نمونه واغه سامان لیدلی دی لکه دا دا بیانونه مې موریدلی دی کنه دا خو زمونږ دونه بدنامي وکړه دلته کوست ورک اوس پلندن او پورپا کې دوی ته پاندینګ کوي پاندینګ دا پاریل ته ساتلی خرس پیپی وره چي غټ سپورټ غټ سپورټ چې کم دی د دی ګور دا خو یو کلیپ مام را غسته او دغه سه پنجم را غسته و اردو ملی ولا وته سپا سپا وی لکه سپورټ خو دی کنه سپورټ د افغانستان سپورټ دی خو منظور پښتون خو پاخه زر لکه ما خو هغه کیسه او خاتمه شو خو د حکومت ته پیغام لور لري د افغانانو لپاره دی بی غیرت او د لپاره دی بی زمیر غلامانو ته دوی زمونږ په وطن کې څه کوي خزا کو سو ویزه ولین یو پیغام ورک نو هغه د پاره خو زما دا پیغام دی چې زما رور هغه د خپل وطن ته لکه زمونږ حکومت هم بد کوي کنه څنګه حکومت په دې بد کوي چې دا لری کی او سایت ته کی ځکه د دې د لاسه موږ ته حالات خرابېږي ګور په سوشل میډیا باندې دا غفیف جنریشن وار شروع دی په هغه په ذریعہ باندې چې کنه دا د پاکستان هغه غیرتی قوم موږ سندی بلوچی کې فرق نه کو پنجابی کې په پښتون کې فرق نه کو موږ مسلمانانه ته ګورو زما دین یو دی زما خدای یو دی زما رسول یو دی زولې پر خو کم زقم بالکل بالکل پرستی زستا پسانے دا ہوتے چې د ازبک سره په جنگ د تاجک سره په جنگ هزاروال سره په جنگ پارسی دا ټول په جنگ شوی چې تباہ بربادی کله د روزګی کله په خزه یو پروت کله بل پروت او نه بل د تواما اشرف غنی چې دا منظور پښتون ټویټ کوي کنه زیشانه نو دې دغه ټویټ ولی نه کوي چې په کشمیر کې د دنیا بی ګناه خلک مړه شو په دغه ولی ټویټ نه کوي چې کینه یاره خپل ته انډیا ورکړ کوم یو طرف ته کدا چې د افغانانو په دې غلامانو په دې کورونو کې د روس او امریکا د جر د خزې ته غي جنرال کمر سنگ چې ول نس افغانې او غلغه د افغانستان عدالت به عزت بری کوي دا ملمه دي تورګل مون د افغانستان او د کابل او د دفاع شو د افغانستان د ټیم نه خج نه کې غلغه باندې چې ټیټو نه کو دا څنګه دولت پکې دا غلام اغه صرف په نوم باندې ناس یو ولس مشر دی ځشانه ته په دې نه رسی یار ګوره تا خو دونه زه خټه ذهن دی ته په خو خیر ته پوهه ا صرف ناس ته یزه مارو راغه ته ډالر او پیسې ملاوي ګوره 30% چې کم دی 30% پکې د امریکای حکومت لاس چلیږي 65% پکې زما 70 5% د طالب د اشرف غنی دا غین دی اسه ناس ته غین نه دا سر کې چی اشرف غنی دا بیا د دې مافي ډیره مننه د وخت راکوه یو جهان مننه مشره قربان دي شم خدای ټول پښتنو ته تر پاسه دا افغانان د وطن باقي ورکه دا ورکه قسم نه ملک راته لوټي لوټي کو
اغواکاری بدکاری زناکاری چر سپیم پاوډر دا ټول قچره لانجی را ته د افغانانو رښتی نو بس لکه دوی خو غواړي دغه کنه هغوی خو په خپله باندې هر څه وران کړي دي وایي چې یاره په خیبر پښتونخوا کې دا څومره بچ خلک دی دغه لږ ښه روان شوي دي دغه ګډوډ شي نو دغه سپورټ هم کوي دغه منظور پښتون باکې دا نوې ډرامه راوتې ده دغه ډرامه چې کوم ده دا پیل کول پکار دي د سوشل میډیا په ذریعه او لکه چې څومره کوشش وي نو په دې طریقه باندې به د خلکو کې اویر راشي ادارو سره ملګرتیا وکړئ مهرباني وکړئ دا وخت دی د آرمی ملاتړ وکړئ دا موږ ناکامیابه کول غواړي منگ خپل آرمی تا آرمی منگ تا بدنام ور غواړي خدای به غیرت تا منظور پښتون په دې نه تروته یو چې د پاکستان ولس په آرمی نه بغاوت وکي قسم په خدای اوسه پر خدای یو نیم کوته نه پرته دغه پسړ کې محبت ورته پیدا کو ای زیشان بعضی خبرې د توا ماسی بده خبره ده کینه وس آرمی کې زما ټوله فیملی ده ما ته پته ده غوی دلته راغلی دي بعضی آرمی ولا زما ته پته ده زمانه پکې زما ټول زما خاندان په ټول په آرمی کې دي لکه دې سعودیا کې راغلی دي لکه الټه دي خلکو له ټریننګ ورکې ما ته لکه یو سړی خو سی هغه دوپړې بغته رانه نشته کیږي ما ته پته ده آرمی ده سوکو په خیبر پښتونخوا آرمی سوک ده دا ټول څنګه فیملی ده زمو خلک دي پکې مقام پرستی مونږ نه کوو نه د منګ د پاره سیندیم زما ورور دی بلوچیم زما ورور دی پنجابیم زما ورور دی منګ ټول سره ورونه استاد او خځه وغه منګ استاد په شان نیو چې از بکتن یو خو له تاجک تنه بل خو دی ازاروال بل خو دی پښتون استاد خور کوس تغل ته بیر پروت دی مشر ډیر مننه د وخره کول زم بس لیب ختموم ډیر مننه خدا خر کوس ته بیان نو دا خځه کوس وی پټیږي را پټیږي نو دماغ مو توګه چې خځه کوچه اوس خوراج پښتون لروته خر کوس اوس خدا تانه تحصیل لګوي نه کنه بی غیرته دته بغیر تنګیږي نورمو ګیره بتنګیږي دته نورم وسو دته چې کمی پوري وا د افغانانو بس چوکا په دولر کور کوي ډیر مننه مشر نور وخت نه نسم یو ځخان مننه د وخرا کولو اوکې الله پم پاکستان زنده باد پاک آرمی زنده باد پاک فوج زنده باد والسلام جهانگیر لایف راشه جهانگیر لایف راضی ملګرو انتظار وکړئ دې پیج نه با جهانگیر رو روس لایف راضی لګ انتظار وکړئ مهرباني وکړئ